if statement ویلو اوس موږ if else statement وایو. if statement rules دا که چیرې ستا according to the expression ستا condition چې کوم دی true ستا statement به execute کیږي otherwise ignore کیږي منع برن کیږي. if else مطلب دا دی چې according to the expression ستا condition true نو ستا statement به څه شي execute بشي په else کې چې ستا کوم statement لیکلی هغه به نه execute کیږي. او دویمه خبره دی کې دا ده چې که چیرې according to the ستا expression ستا condition false وخت نو ستا کوم statement چې کوم دی د if د لاندې دا به نه execute کیږي د else والا چې کوم دی دا به execute کیږي مطلب دا دی چې دغه برن کیږي. خو زه simple بورلینډ ته ځم او تاسو ته دا practical کوم نو C++ بورلینډ چې کوم دی دا به زه open کم دې کې به زه خپل کوډینګ وکړم پرې پروسین ډایرکټري به ولیکم. دې کې زما سټیټمنټ کار دی. سټیټمنټ مطلب دا دی کې به زه خپل if else کوم سټیټمنټ چې کوم دی دا به زه لیکم. زه ولیکم چې انټیجر n ولیکم. n مطلب دا دی چې any نمبر زه ډیجټ چې کوم دی زه لیکم. زه په دې کې سمپلی دغه لیکم odd even نمبر باندې زه پروګرام جوړوم او مطلب دا دی که چیرې کنډیشن زموږ سره 10 انسي راغلی لکه فار ایگزامپل 10 په آوټپوټ کې راغی دا به ماته even شو کوي ځکه چې یو odd نمبر دی بل even نمبر دی. odd نمبر چې دی 1 3 5 7 کې ریپرزنټ کیږي. even نمبر چې کوم دی 2 4 6 شو 10 شو کم چې لکه په 2 دغه کې نه ځي ټیک ده. نو سمپلی زه لیکم سی آوټ لیکم چې انټر ویډیو فار ا انټر د ویډیو چا ویډیو د ان ویډیو ولیکه ټیک ده. او چې زه انټر د ا ویډیو ولیکم بیا به زه څه ولیکم انټر د ویډیو اف ان ما ولیکو ټیک ده. نو انټر د ویډیو اف ان ما ولیکو دلته ما د صحیح ساين کړی دی ان ما ډیکلیئر کړی دی ساين کړی مې نه دی ټیک ده. زه به څه ولیکم انټر ان به ولیکم. ان به زه ایز ا انپوټ راخلم د کیبورډ په ترو باندې دې لپاره کوم کیورډ استعمالیږي سی ان استعمالیږي. مخکې ما ستاسو ته ما ډیفاین کړلی چا نه دغه کړی نو هغه د پریویس لیکچر وګوري. نو ما ځان دپاره سټیټمنټ جوړ کړو چې ان انټر د ویډیو فار ان لکه د هره ویډیو ولیکه که ته هره انسه لیکې د کیبورډ په ترو یې راواخله چې تا ته څه شو شي د لپاره به ته څه کې کنډیشن به اوس جوړی اف به ولیکې ان به ولیکې موډولس به ولیکې او is equal to 2 به ولیکي او ساري 2 به دلته ولیکي ځکه چې نمبر په 2 تقسیمیږي دلته په 0 ولیکي. دا فارموله ده سمپل. بس مطلب دا دی چې دلته تا 10 ولیکو تا 10 دلته ولیکو فار ایگزامپل as input تقسیم 2 نو دینه به څه راشي 5 راشي. نو 5 چې کم دی دا به کم نمبر دی دا به 8 نمبر وي. اوس دلته ته 12 ولیکه 12 تقسیم 2 چې راشي دینه څه راځي 6 راځي 6 2 4 6 شو که نه دا به کوم څه راځي دا به even راځي او 8 به کوم راځي کم چې 1 3 5 کې راتلي لکه 2 4 6 فارم سیریز نه وي. دلته به زه اوس څه ولیکم سی آوټ به ولیکم simple even number. او statement به زه څه کم terminate کم او دلته به څه ولیکم else به ولیکم else کې به څه ولیکم 8 نمبر. statement terminate شو ختم شو. دلته به get character واچوم ځکه چې چرته بیا زما څه د سکرین چې کم دی دا زمانه نه هایټ کیږي. سمپلی دا پروګرام د سمپل تاسو ته وګورئ.
اول ما پری پروسیسینګ ډایرکټري ولیکله د فری پروسیسینګ ډایرکټري نه بعد ما ولیکله مین فنکشن ما ولیکو مین فنکشن نه بعد ما نمبر واغیست دا نمبر د چا په ترو راچوتم د سی ان په ترو باندې راچوتم د کیبورډ په ټایپ باندې تاسو دا ډایرکټ هم لیکلی شئ چې ان ته څه ډیکلیئر کوي 10 ډیکلیئر کوي 10 ورته اساین کوي فار ایگزامپل کما واچوئ کله دې ته 10 ډیکلیئر کړئ نو دا به څه راځي دلته به دا فارموله کې دلته راشي چې 10 تقسیمي مډولس 2 نو دې نه څه راځي د دې نه 5 راځي چې 5 راغی دا نمبر کم یو سټیټمنټ ته ځي ستا دا کنډیشن څه شو دا فال شو ساري ستا دا سټیټمنټ فال شو دا به دې ته راځي ځکه چې آډ نمبر دا دی که نه ایون نمبر چې کوم دی دا په څه باندې ریپرزنټ کېږي په 2 باندې ریپرزنټ کېږي په 4 ریپرزنټ کېږي کوم چې په 2 باندې سیریز فارم کېږي 6 باندې دغه کېږي او دغسې ایون نمبر چې کوم دی 3 شو او 1 شو 5 شو کوم چې په 2 نه تقسیمیږي سمپل خبره دا ده نو دا زموږ سمپل پروګرام دی دا به زه اوس څه کوم دا به زه ایګزیکیوټ کړم که چېرې څه سینټیکس ایرر پکې نه وي دا به څه شي موږ ته دا به ایګزیکیوټ شي نو سمپلی دا دا زه رن کوم نو ان ما ته څه غواړي وایي ان یو نمبر ټایپ که کوم نمبر ټایپ که زه فار ایگزامپل 20 ټایپ کوم 20 زه ټایپ کړم هلته ما فارموله کې ټول لیکلی دا به څه راځي دا به ایون نمبر راځي تاسو ولولو که نه ځکه چې 2 4 6 8 10 راځي که نه نو دا به کوم نمبر راځي دا به ایون نمبر راځي سمپل تاسو ولدو دا کوم نمبر راغی دا ایون نمبر راغی اوس زه دا چې کوم دی دې کې زه اوس اوس دا زه کومه فار ایگزامپل دا بیا زه رن کومه دې له څه ورکومه دې له زه نمبر ورکومه 5 ورکومه 5 چې کوم دی 5 چې دا به په 2 کې نه راځي دا به کوم نمبر ریپرزنټ کوي دا به په 8 ریپرزنټ کوي ټیک ده ځکه چې 2 4 6 راځي 5 خو نه راځي نو زموږ څه اورنی کنډیشن اورنی سټیټمنټ زموږ څه شو زموږ څه فال شو سیکنډ کنډیشن چې کوم دی دا زموږ څه ټرو شو که دې ته اوس 100 ورکې نو 150 راځي دا هم ایون کې ریپرزنټ کېږي ځکه چې 248 او 50 ټیک ده که دې ته اوس 99 ورکې فار ایگزامپل دې ته 99 ورکې دا به کوم نمبر دا به آډ نمبر ټیک ده نو سمپلی دا سټیټمنټ و د اف ایل سټیټمنټ و